په قربانی کې شراکت جائز دی. لو جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما نہ روایت دے د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا مونگ په حج او عمره کې ونډوال وو. په هر اوخه کې وکسان سرا یو ځای شوی وو. یو سړی جابر رضی اللہ عنہما ته وویل، آیا د اوخانو په بچو کې هم و نفره یو ځای کېدی شي؟ هغه وویل، آو، هغه هم له اوخانو ځینې دي. جابر رضی اللہ عنہ د حدیبیه صلح کې هم حاضر شوی وو. هغه وایي، په دغه ورځ مونږ او یا اوخان ذبح کړل او په هر اوخه کې و نفره سره یو ځای شول.